وما تحرر من العبادات فبأسبابها لا بالأوامر. مخکرا خبر ذکر شوه چې امر تقاضا د تکرار کوي که نه کوي، احتمال د تکرار لري او که نه لري. د بعضو په نیز باندې تقاضا د تکرار کوي، د بعضو په نیز احتمال د تکرار لري. د احنافو په نیز باندې تقاضا د تکرار هم نه کوي او احتمال د تکرار هم نه لري. نو بیا اعتراض دی په احنافو باندې هر کله دی که تقاضا د تکرار هم نشته، احتمال د تکرار هم نه لري. بیا خو پکار دا وه چې اقیم الصلات امر دی، چې یو ځل سړي لمونځ کړی وی بس په دې باندې عمل کېدو، نو دا بار بار بیا لمونځ ولې کوي؟ دارنګه یو کال کې سړي روژه نیولی په یو رمضان کې بس دغه پوره وه. پکار دا ده چې بار بار روژه نیول فرض نه وی، حالانکه لمونځ خو بیا بیا فرض دی، دارنګه روژه بیا بیا فرض ده. یو سړی سره مال دی مثلا نصاب، هغې باندې یو ځل کال تېر شو چې زکات ورکړو، پکار دا ده چې نور کلونه پکې تېرېدی چې بیا یې زکات نه ورکولی، نه لازمي دی. حالانکه زکات خو بار بار لازمیږي. دې نه خو دا معلومه شوه چې دا امر تقاضا د تکرار کوي. دې د هغې نه جواب کوي چې دا تکرار د دې امر د وجې نه نه دی، بلکې دا د دې د اسبابو د وجې نه دی. د لمانځه لپاره سبب وخت دی، ماسپخین د مانځه لپاره سبب د ماسپخین وخت دی، د مازدیګر د هغې لپاره د مازدیګر وخت دی. چې کله هغه وخت راشي نو امر متوجه شي، نو لمونځ لازم شي. چې بیا هغه وخت راشي بیا امر متوجه شي. امر هغه یو امر دی خو دا سبب مقرر دی، نو د دې وجې نه په عبادت کې تکرار راځي. دارنګې د روژې دپاره سبب میاشت رمضان ده، هغه مقرر راځي. کم شی چې د هغې سبب یه وي تکرار پکې نه وي، نو په هغه عبادت کې هم تکرار نه وي. لکه حج د هغې لپاره سبب بیت الله شریف دی، هغه یو دی، د دې وجې نه په هغه کې تکرار نشته دی. په جواب سوال یردو علینا، دا جواب دی اعتراض دی چې واردېږي په موږ، وهو ان الامر اذا لم یقتضی التکرار، چې امر کله تقاضا د تکرار نه کوي او احتمال ابن لري، فبأي وجه تکرر العبادات، د سر وجه دا عبادات بیا مقرر کیږي. هغه عبادات به څنګه وي لکه صلات شو، صیام وغیر ذلک. فیقول دې داسې وي چې انما تکرر من العبادات، هغه چې مقرر کیږي د عباداتو نه، لیس بالاوامر، دا د اوامرو د وجه نه نه دي، بل بالاسباب، بلکې دا د اسبابو د وجه نه دي. لأن تکرار السبب يدل على تکرار المسبب، ځکه تکرار د سبب چې دی دا دلالت کوي په تکرار د مسبب باندې. سبب مقرر شو نو سبب به مقرر کیږي، چې وخت مقرر شو نو منځ به مقرر کیږي. په ایانه وجد الوقت، کله چې موجود شو وقت وجب الصلاة نو منځ واجب شو. و متى یاتی رمضان، کله چې رمضان راشي یجب الصیام، نو روژه به واجب شي. و مهما قدر علی ملک المال، کله چې یو سړی قادر شي په ملک د مال باندې وجب الزکات، زکات لازمیږي. ولهذا لم یجب الحج فی العمر، دغه د وجه نه چې دا تکرار د سبب د تکرار د وجه نه راځي، نه دی واجب حج په عمر کې الا مره مگر یو ځل، لان البیت واحد، ځکه بیت یو دی، لا تکرار فيه، تکرار پکې نشته دی. په حج کې تکرار نشته، یو ځل حج فرض دی که بیس وکړي نو هغه نفر دی. لا یقال، داسې دې څوک نه وي په اعتراض کې چې ان الوقت سبب لنفس الوجوب والامر انما هو سبب لوجوب الاداء، وكيف يكون السبب مغنيا عن الامر؟ دا اعتراض دی، بل هغه دا ده چې دا دوه سیزونه دي، یو نفس ادای، دا نفس وجوبي، یو وجوبي ادای. نو دا سبب چې دی، دا وخت چې دی، مثلا دا سبب دی د نفس وجوب دپاره، او امر سبب دی د وجوب ادا دپاره. د نفس وجوب د وجه نه خو دا وخت چې کله سبب شو د نفس وجوب دپاره، او امر سبب شو د وجوب ادا دپاره، نو دا تکرار خو یوازې د دې وخت د وجه نه نه شو، بلکې د امر د وجه نه هم شو، هغې له به کم داخل شو. نو
پته ولګېده چې امر تقاضا د تکرار کوي. مرید هغه نه جواب کوي. جواب مقصد یې دا دی چې دا امر حکمان مقرر دی چې کله د نن ماسپښین راغی نو ګویا چې یو ځل امر وشو، د هغې د وجې نه انځور سبا ماسپښین ټیم چې راغی نو بیا دغه امر وشو. حکمان دا مقرر دی، دا امر داسې نه ده چې یو ځل امر شو دی او د هغې د وجې نه دا ټول منځونه لازمیږي، بلکې حکمان دا امر مقرر دی. نن د ماسپښین په ټیم کې د الله تعالی نه یو حکم دی چې سبا ماسپښین ټیم راشي نو حکمان بیا بل اقیم الصلاۃ دی، د بل ورځې په کې بل لی، نو پرې امر کې تکرار راغلی حکمان. موږ زموږ مقصد دا دی چې یو ځل امر وشي دا تقاضا د تکرار کوي یا نه کوي، دا یو ځل الفاظ وی. او دلته یو ځل نه دی بلکې حکمان داسې دی لکه هره ورځ جدا جدا لا يقال ذلك لكي بتراز كي إن الوقت سبب لنفس الوجوب، وقت سبب لنفس الوجوب ده أمر جدا إنما هو سبب لوجوب الأداء، سبب لوجوب الأداء دا. فكيف يكون السبب مغنيا عن الأمر؟ سبب سنجا مستغني شو أمرنا لبروات كي تكون كشو أمر لرا تكرار لرا دا أمرنا، لأننا نقول من قواهي داري بتراز كي كنا وجه من قصوه إن عند كل عند وجود كل سبب وقت وجود هر سبب کې يتكرر الامر تقديرا، مقرر کی امر تقديرا من جانب الله تعالى. فكان تكرار العبادات شو تكرار د عباداتو لتكرر الاوامر المتجدده حكما، فسبب د تكرار د اوامر متجدده او سره حكما. دسې نه ده چې د یو امر د وجه نه دا مختلف عبادات لازم شو، دسې د هر یو وقت سره جدا جدا امر دی حکما، چې هر کله حکما جدا جدا امر شو نو د هغه هر یو امر د وجه نه جدا جدا عبادت لازم شو. وعند شافعي رحمه الله لما احتمل التكرار، دا احناف په نيز احتمال د تکرار نه لري، نو د دې وجه نه چې سړی ښځې ته وایي چې تولقي نفسك، نو یا به ته یو اراده کولی شي او که نیت یې د درېو کړی هغه واحد حکمي دی، نو هغه هم اراده کولی شي، لیکن دوه ته نشي اراده کولی ځکه دا دوه چې دی دا عادت دی او د لفظ د واحد نه عادت نشي اراده کولی. امام شافعي رحمه الله په نيز باندې دا احتمال د تکرار لري، نو که نیت یې د دوو کړی نو دوه ته هم اراده کولی شي. وعند شافعي رحمه الله لما احتمل التكرار تملك مالك كي اذا خزا ان تطلق نفسها حاجه طلاق فرزان لها سنتين في الدو طلاق اخرى اذا نوز زوج تلج خاون دو نيت كلاي. بيان لخلاف الشافعي، ده بيان لخلاف امام شافعي رحمه الله بقى اصلي كولي كي على وجه بناس طريق اخرى يتضمن الخلاف في المسألة المذكورة تيجي متزمن لخلاف ده في مسألة مذكورة كي. اصل خلاف فضاوت زمون کو نيز احتمال د تکرار نه لري او دا غو بنيز لري نو دا مساله په مرتبه شو. ويا لان عنده د بنيز باندې لم احتمل كل امر تکرار، هر کله چې احتمال لري لرلو هر امر د تکرار، سواء كان امر الشارع برابر خبر د امر د شارع او د غیر نو مالک کیږي دا خذا طریق ول کې چې تطلق نفسك ان تطلق نفسها، د دې مالک د جزا ځان طلاق کی سنتین په دو سره اذا نوز زوج ذلك کله چې خاوند د دو نیت کړی. و ان لم ینوی کنیت نه کړی او نو واحده یا نیت د یو کړی نو فلها ان تطلق نفسها واحده، بیر دې لپاره دا حق شته چې خپل ځان په یو طلاق طلاق نو د ده په نیز باندې احتمال د تکرار لري، او احتمال چې د هغه وخت فرق ذکر شوی د اقتضا او د احتمال په منځ کې کوم شی چې د بل اقتضا کوي نو هغه دې نه اراده کیږي بغیر د نیت نه، او یو شی چې د بل احتمال لري نو هغه په نیت سره اراده کیږي. نو څوک چې دا وایي چې دا تقاضا د تکرار کوي د هغو په نیز باندې که د خاوند نیت د دوو نه یې کړی بیا ته هم دوه اراده کېدای شي، او د امام شافعي رحمه الله په نیز باندې خو تقاضا د تکرار نه کوي خو احتمال یې لري، نو که نیت یې د دوو کړی نو دوه ته اراده کولی شي، او که نیت یې د دوو نه کړی نو بیا به یا یو اراده کوي مراد یې یا به درې مراد یې که نیت یې د درېو کړی، او دا احنا په فریض باندې نه تقاضا کوي او نه احتمال لري، نو که نیت د دوو کوي بیا هم دوه نه اراده کوي.